امن مات حالات خاص کر سموسه لسوابای کی تاسو ګوري چې خلکو له کورونو تروان یار لسوار لسکسان نو بالکل دې دې ظلم او زیاتی خلاف امن پکار دی او موږ دا نه غواړو چې د سواد غونډه کې حالات چې کوم دلته کې راشي او دا بالکل نشي راتلی موږ ورته د مخینه لار نیو او زه به یو خبر وکړم چې په موږ باندې داسې حالات جوړ کړو د سواد والا غلان دي راکو موږ به کوم پرې دې در یاسین ته به ورځو نو موږ خو به یا در یاسین کې کوم دی یا وکیم ولته کې ورځو ایا به جنګ کوو مړې کوو باندې دې مرګ ته چې کوم دی تیار دی ځکه چې پښتانه غیرتي خلک دی تسهیل لسوابه یې غیرتي خلک دی موږ مرګ ته تیار یو خو موږ پورې دې سې نو ته نه یو تیار چې سبا به موږ هم آی ډي پي سکیم وبل پلې بلو نو دې ټولو ادارو ته زموږ مرکزي حکومت ته ټول صوبایي چې کوم واکداران دي هغې ته دا خواست دی چې په دې کې راپاسي خپل رول ادا کړي زما لوکل انتظامیه ته چې دې راپاسي چې دا کوم حالات دي دا کنټرول کړي او که دا کنټرول نه شو نو موږ به خپله چې کوم دی د دې خلاف چې کوم دی ودرېږو او خپله ایسه جنګ به کړو انشاءالله تعالی.